بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د پښتو ژبې د یوټیوب چینل مینوالو کتون کورونو او خویندو، الله تعالی مو همیشه د پر خوشاله تر او تازه کامیاب او کمران ساته. الله تعالی مو در غم او مصیبت او در نه په معنا حفاظت کې ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانونه پوره کا. زما عزت مندونو، د یو نوی او خاص وظیفې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم، او دا وظیفه زما عزت مندو د سورۃ المدثر ډیر خاص او ډیر عظیم شان وظیفه را. عزت مندو، سورۃ المدثر دا هغه سورت دی چې د قرآن پاک په ابتدایي سورتونو کې دا نازل شوی دی. یعنې د اسمان نه چې کوم سورتونه نازلېدل، نو په هغه اولنو سورتونو کې سورۃ المدثر هم دی. دې ته الله رب العزت فوقیت ورکړی دی. او دې کې زما عزت مندو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ته براہ راست یا ڈائریکٹ پڑارے کا بانے خطاب شوے دے، څنګه چې سورۃ المزمل کے شوے دے دغه شان دی پدے کې هم دے. زما عزت مندو، یا ایها المدثر قم فانذر، اولنی چې کم دے نو پدے کې دے چې پاس او خلق او یروا، وربک فکبر، او ستا رب چې کم دے ته دغه تکبیر بیانوا، دغه بړای بیانوا، دغه لوی بیانوا، او سیابه که په طواهر، او خپل جامع چې کوم دی نو هغه پاک. بهرحال زما عزتمندو، دی کې الله رب العزت د یو څو خبرو چې کوم دی نو حکم کړی دی. اولنی دا دی چې پکار د چې ته د مسلمانانو سره داسې میل جول کې چې هغوی ته د آخرت نه یارې، دا د مسلمان شان دی. دغه شانتی زما عزت مندو، د الله رب العزت بړی بیانول، دام چې کم دین مسلمان په دې خوشحالیږي او د مسلمان کار دی. او د دین علاوه زما عزت مندو، خپل جامه پاکه ساتل، خپل جامه دغدار کول نه، خپل زندگی دغدار کول نه، بلکې د هر قسم ګناه نه ځان ساتل، یعنی خپل ځان چې کم دین ظاهری باطنی پاک ساتل، او دغه شانتی ګناه پرې هودل. نو زما عزت مندو، که چېرته دا یو څو خبرې مونږ تاسو ځان کې راولو، نو دا به د الله رب العزت په حکم باندې عمل هم شي، او دا به زموږ د دین او دنیا کامیابی هم شي. اوس وظیفې طرف ته ځو. زما عزت مندو، چې وظیفه څنګه نه، نو څوک چې روزانه صرف او صرف یو مرتبه هم سورۃ المدثر وایي، نو ده باندې به مالی مشکلات ناراضي، مالی تنګي به په ده باندې ناراضي. الله رب العزت په دله بي سیار رزق ورکوي، دل او فراح رزق ورکوي. خو که چېرته زما عزت مندو، یو کس داسې وي چې هغه وایي زما سه مشکل دی، یا زما سه حاجت دی، زما دا مشکل دی حل شي، زما دا حاجت دی پوره شي، یا زما دا مصیبت دی ختم شي، نو د هغې دپاره زما عزت مندو نن د سورۃ المدثر یو اسانه وظیفه زه تاسو ته ښایم. او دا درې ورځې ختم دی زما عزت مندو، دا درې ورځې ختم دا د هر رنګ مشکل دپاره ته کولی شي، رشتې مشکلاتو دپاره، دغه شان د قرضونو دپاره، محبت دپاره، او دغه شان په یو کار کې یا مقدمه کې د کامیابۍ دپاره، زما عزت مندو د دشمن دپاره هم کولی شي. الغرض دا چې کوم څه مقصد وي، کوم څه غرض دی وي، ان شاء الله د هغې دپاره دا وظیفه وکړه، الله رب العزت په کامیابی درکړي. او زما عزت مندو، ښه آسان عمل دی او آسانه طریقه ده. سورۃ المدثر زما عزت مندو، درود شریف به ووایې درې مرتبه یا اووه مرتبه. د درود شریف ویل نه بعد زما عزت مندو سورۃ المدثر به شروع کې، او خو سره د بسم الله الرحمن الرحیم نه. اکثر خلک داسې وي چې یو پیر بسم الله الرحمن الرحیم وایي چې دوباره وایي، بیا نه وایي. نو بسم الله الرحمن الرحیم به شروع کې، او دا به درې دیرش مرتبه پوره کې. درې دیرش مرتبه، درې دیرش مرتبه زما عزت مندو سورۃ المدثر مختصر صورت ته وړو کې صورت ته. او دا زما عزت مندو بهتره داره چې دا په یو ناسته باندې ویلې شي. خو که په یو ناسته باندې نه وي، نو هم څه مسئله نشته دی. لیکن زما عزت مندو، د دې په درمیان کې به چا سره خبرې نه کوي، دا شرط پکې دی. که ته په دې کې دنیایي خبرې کې خپله توجه پکې بل طرف ته بوځې، نو بیا ښه خبره نه ده. درې دیرش مرتبه ووایه په یو ناسته باندې، او دغه شانتی زما عزت مندو اخره کې بیا درې پیری درود شریف ووایه. یو ورځ عمل دی، په دویم ورځ باندې هم زما عزت مندو درې مرتبه درود شریف ووایه، او سورۃ المدثر دا درې دیرش مرتبه ووایه،
او دغه شانتی زما عزتمندو بیا په درېم ورځ باندې هم درې دېرش مرتبه سورۃ المدثر وایا او دغه شانتی مخ یروستو درود شریف وایا. خپل حاجت د پاره د خپل مشکل د پاره دعا وغواړه. او زما عزتمندو دغه ورځ باندې ستا صدقه د وسه کیږي، صدقه ورکا. که صدقه دې د وسه نه کیږي بیا چې کوم دینو انتظار وکا چې کله دې هغه کار وشو درته پته ولګېده چې یاره په خیر خیریت سره عافیت سره زما کار الله تعالی سره ته ورسو. نو که په څلورمه ورځ باندې او که په پنځمه ورځ باندې درېمه ورځ باندې خو ته ختم ختم کو. د دې نه علاوه چې کومه ورځ باندې ستا هغه کار وشو په هغې ورځ باندې صرف او صرف درې مرتبه بیا سورۃ المدثر ووایه. بس دا عمل دی زما عزتمند. او دا اخره کې دا درې مرتبه ویل په دې وجه باندې پکار دی د کار کېدو نه پس چې چېرته دغې کار کې درستو سره رکاوټ پیدا نه شي، وروستو پکې څه نقصان پیدا نه شي. بس دقې دپاره درې مرتبه بیا چې کوم دی نو لوستل پکار دي. زما عزتمند بیا هم کله چا یعنی څوک پوه شوی نه وي یا بله څه وظیفه پکار وي نو تاسو تپوس کولی شي، انشاءالله زه به هغې جواب درکم. الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازه راکړې ملاوي کې براتلونکي د وظیفې ویډیو کې. د لوی الله په امان.